خبرونو سر ټکی. کابل کې د نریندرا مودی بې ساری هرکلی. د هند لومړی وزیر د افغانستان هوساینه د پولې له هاخوا ترهګرو د راتګ په بندولو کې بولي. د هند جنګي چورلکې چې افغان ځواکونو ته سپارلي. هند د اوسني نظام د ساتنې په برخه کې د ملي یووالي حکومت د مشرانو هڅې ستایي. تاسې چې د اور، ټوپک او ګلولو په طوفان کې دغه نظام ساتئ، واقعا موږ او ټولې نړۍ لپاره بېلګه ده. په زابل کې له سرپرې شویو کسانو څلوېښت ورځې وروسته راټولېدل. د دغې پېښې عاملین نه دي معلوم او لوی لارې لا هم نام نه دي. دولت هنوز به وعدههایشان درست عمل نکرده است. راهها هنوز ناامنن و از ترورستان انتقامجویی نشته. او په چین کې د هوا د ککړتیا په اړه سخته اندېښنه. سلام له یک څخه د لسو بجو ژوندۍ خبري ټولګې ته ښه راغلئ. زه فواد اکبرزی. د هند لومړي وزیر افغانستان سره مرسته کړې چورلکې نن په رسمي توګه افغان حکومت ته وسپارلې. دغه جنګي چورلکې د نریندرا مودی د بیرته تک پر مهال د حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله ته یې وسپارلې. په همدې حال کې د هند لومړي وزیر له ډاکتر عبدالله عبدالله سره د لیدنې پر مهال د نظام ساتنې په اړه د ملي یووالي حکومت د مشرانو له هڅې هرکلی وکړه. د دې سره سم عبدالله عبدالله له افغانستان سره د هند ریښتینې مرستې څخه مننه وکړه. د هغه هیواد بله ډالۍ چې د تیرو څوارلسو کلونو په ترڅ کې یې له افغانستان سره د پام وړ مرسته کړې. د هند دولت درې ژمنه شوې چورلکې نن په رسمي ډول د افغانستان دولت ته وسپارلې. ټاکل شوې چې وروستۍ چورلکه یې څو ورځې وروسته افغانستان ته ورسېږي. د هند لومړي وزیر د هیواد د پارلمان د نوې ودانۍ له پرانیستو وروسته دغې چورلکې ډاکټر عبدالله عبدالله ته وسپارلې. ټاکل شوې چې دغه جنګي چورلکې د امنیتي ځواکونو په واک کې ورکړ شي، څو په ناوړه شرایطو کې وکړای شي د ترهګرو ځالې لمنځه یوسي. د هند لومړي وزیر کابل ته د سفر پر مهال له اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله سره لنډه لیدنه لرلې. نوموړی ټینګار کوي چې د ترهګرو ډلو پر وړاندې د افغانستان د خلکو مقاومت د اوسني نظام د دوام لپاره د ستاینې وړ دی. له یوې خوا ترهګر ترهګریز فعالیتونه کوي، خو بل پلو د پارلمان نوې ودانۍ پرانیستل کیږي. دغه مسئله نړۍ ته پیغام استوي. ما او ډیرو هیوادونو لپاره چې د ډیموکراسۍ د نظام په برخه کې له ستونزو سره مخ کیږي عادي مسئله ده، هغه مسئله چې هر ورځ رامنځته کیږي. خو تاسې چې د اور، ټوپک او ګلولو په طوفان کې دغه نظام ساتئ، واقعا موږ او ټولې نړۍ لپاره بیلګه ده. به خاطر بهبود زندگی همه ما دلیشن و به خاطر صلح و ثبات تشکر میکنم از سخنرانی جامعهشان. کشور هندوستان در پرین ما بوده، روز مهبود تاریخی بود میشن در برابر پارلمان افغانستان و اظهاراتشان مورد استقبال همه مردم افغانستان قرار گرفته. خوشحال هستم که شما را در اینجا میبینیم. هند د تیرو دیارلسو کلونو په ترڅ کې په عمل کې ثابته کړې چې د افغانستان د خلکو واقعي دوست دی. له پوځي او نورو بنسټیزو برخو سره مرسته د دوستۍ وروستۍ حد ښیي چې هیڅ هیواد دا ډول مرسته نه ده کړې. کابل ته د هند لومړي وزیر سفر ډېرې برخې لرلې. له امنیتي چمتووالي تر ځانګړي هرکلي. په جرګه کې هم استازو دوه شپېته ځله د نوموړي د خبرو پر مهال چکچکې وکړې او دوه ځله هم د درناوي په موخه ودرېدل. زما همکار تمیم شهیر د مودي سفر بېلابېل اړخونه په یو رپورټ کې کتنه ورته کړې چې پښتو ژباړه به یې ذبیح الله سروري درته وړاندې کړي. کابل ته د هند د لومړي وزیر د راتګ لپاره دوه ورځې مخکې چمتووالی نیول شوی. کابل کې ټینګ امنیتي تدابیر نیول شوي وو او هوایي ډګر ته ټول غځېدلي واټونه او له هغه ځایه تر پارلمان پورې غځېدلي واټونه د جمعې ورځې له سهار راهیسې د ټرافیکو پر مخ تړلي. دغه واټ هم د افغانستان او هند پر بیرغونو ښکلی شوی. د ټولنیزو رسنیو کارکوونکو کابل ته د هند د لومړي وزیر د راتګ په اړه خبرونه خپرول او د هیواد له چارواکو سره یې د هغه انځورونه او ویډیوګانې سره شریکولې. لکه دغه عکس چې ولسمشر غني او نریندرا مودی د کابل په سړه هوا کې خوله ډیر تاوده هرکلی سره یو بل ته د دوستۍ غیږ ورکوي او خاندي. خو په جرګه کې استازي د نریندرا مودی د ورتګ شیبې شمیري. یو شمیرو یې دا ډول سلفي عکسونه اخیستي. جرګې ته د نریندرا مودی له ورتګ څخه ډیر تود هرکلی وشو. د جرګې غړو د نریندرا مودی 15 دقیقې وینا کې دوه شپېته ځلې لاسونه وپړکول.
سپردن هلیکوپترهای جنگی به اردوی افغانستان یک واقعیت نشان میده که هندوستان به هیچ وجه آماده نیست که در منطقه جانشین بر افغانستان داشته باشه. به او اساس من فکر نمیکنم که این روابط خدشدار شوه و یا خدشدار بگذارش، بخصوص هند این را نمیخواه و کابل هم نیاز داره به یه همکاری. دو ورځې په پای کې د افغانستان حکومت لوړ پوړو چارواکو د نورو میلمنو خلاف تر هوایي ډګر بدرګه کړ او لاهور ته یې د الوتکې د الوتنې پر مهال هغه د مخښې په ډول لاسونه پورته کړل. حکومت پر هغو ژمنو عمل نه دی کړی چې د لړم شلمې نېټې له اعتراض کوونکو سره یې کړی وي. په زابل کې د غزني د اوسېدونکو له پرې کېدو څلوېښت ورځې وروسته اوس لسګونه کسانو په کابل کې د یوې راټولېدنې په ترڅ کې ټینګار وکړ چې لا هم د دغې پېښې عاملین نه دي نیول شوي او د هېواد لوی لارې لا هم هماغسې ناامنه دي. زابل کې د اوو سرپېښ شوي وګړو لپاره د عدالت غوښتنه نه ده غلې شوې. کله چې زابل کې له تبسم او د هغې له اوو تنو ملګرو څخه یې سورنغوڅ شول، له هغې پېښې څلوېښت ورځې تېرېږي. خو د دوی په وینا حکومت د عدالت د پلي کولو لپاره ژمنه کړې وه، خو تر اوسه یې نه ده عملي کړې. متاسفانه هنوز که بیشتر از چهل روز از سربریدن این شهدا میگذرد، دولت هنوز به وعدههایشان درست عمل نکرده است. راه‌ها هنوز ناامنند و از تروریستان انتقام جویی نشدند. لده سرسم دغه اعتراض کوونکي د لویو لارو په اوږدو کې د ناامنۍ د دوام له امله نیوکه کوي او وایي چې د هېواد د لویو لارو په اوږدو کې سړي تښتونې او وحشت دوام لري. به عنوان نسل مسئول و رسالتمند از حکومت جدا میخواهیم که به فرهنگ گروگانگیری ها پایان دهد. از صدور تروریزم به افغانستان جلوگیری بکنه، تروریست ها را حمایت نکنند، در پاکستان پایگاه های امن برای تروریست هایی که نظام افغانستان را به مخاطر انداخته ایجاد نکنند. لنن زخط سلوی خورج مخی کوچنه تباسم لخپل ملگار سرای در غزنی زابل در لوی لار پوگدو که در داعش لخوا یرغمل شو او روز سای در دقیدر لخوا ورسخ سر پری شد. هاگه پیکه چی په هواد که لسخت و مدنی اعتراضون سر مخ شو او حکومت هم ده هغو داملونو ده مجازات کول لپاره ژمنه وکړه او ده غراز ژمنه وکړه چې ده هیواد ده مرکزی ولایتونو ده ټولو لار امنیت خوندی کوي. ده هیواد فوتبال لوبډلی بنگلادیش لوبډلی ته ماتې ورکړه او په دې سره هیوادوال ډیر خوښتي. افغان لوبډلی وکولی شو په تیره لوبه کې څلور صفر پر وړاندې بنګلادیش لوبډله له مخې لرې کړي. د جنوبی آسیا هیوادونو ترمنځ د فوټبال سیالیو په یولسم پړاو کې د افغانستان او بنګلادیش لوبډلو سیالي. د افغانستان فوټبال ملي لوبډلې په یوې نندریزه لوبه کې څلور د صفر پر وړاندې پایلې سره بنګلادیش لوبډلې ته ماتې ورکړه. په دغه لوبه کې د هیواد ملي لوبډلې لوبغاړي مسیح سیغانی لومړی ګول وکړ، دویم ګول فیصل شایسته، دریم ګول زبیر امیری او څلورم ګول خیبر امانی وکړ. په ډیرو ګولونو سره د هیواد دغه بریا د دې لامل شوه چې هیوادوال په دغه سیالیو کې د افغانستان اتلولۍ په اړه هیله مند واوسي. دا زموږ دپاره یو غټه لاسته راوړنه چې دا موږ راوړله، په دې موږ ډېر خوشحاله، په دې موږ ویاړو، زموږ د خپل ملک د راتلونکي په خاطر باندې. ما امیدوار هستم که موفقیت های بیشتر و بیشتر در یرسه تمام بازیکنان داشته باشه که بتانن همیشه به افغانستان همین موفقیت را کسب کنن. بل لور تا یو شمیر نور هیوادوال دغه بریا ستره خوښي بولی او وایي چې دغه ډول بریا کول شي د هیوادوالو د یو ځای کېدو پلمه شي. تیم فوتبال که هست نماد از وحدت و اتفاق و همدلی تمام اقوام و تمام سمتایی که در افغانستان زندگی میکنند میباشه. ما بسیار خوشحال هستیم که افغانستان ما 4-0 بود، همیشه هم تو اتحاد اتفاق باشیم که با آینده هم تو فیروز و کامگار باشیم. تکل شوی ده هیواد فوتبال ملی لوبډله به سبا شنبه د بوتان لوبډلې سره سیالي وکړي. سره له دې چې افغانستان د دغه جام د تیر پړه وتل دی، خو سږ کال هم د اتلولۍ ادا کوي. قدرمن لیدونکو، له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وه. تر بیا ښې چارې. د خدای په امان.